السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کوم تاسو ټول به خیر روغ او جوړ به. نن دې ویډیو کې به زه تاسو ته خاص د فیسبوک مارکیټ پلیس باره کې هغه وایم دا زیاتره کسان تاسو 2 او 3 څلور اکاونټ جوړ کړئ. تاسو وایئ چې یو پروډکټ موږ به څلور ځایه ورکړو او موږ ته به خاورونه راسي. ځکه چې یو اډر تاسو لکه یو پوسټ تاسو دوه پیري ورکئ نو هغې له وجې دوه پیري چې دا پوسټ ورکئ تاسو نو فیسبوک مارکیټ پلیس تاسو ته هغه پوسټ کې ولیکي ډوپلیکیټ ایډ درکړي ریجیکټ کړي در باندې نو تاسو وایئ دنه ښه درې سلو اډیانې جوړې کړو. نو زه به داسې یو چل درښیم چې په یو ایډي کې به تاسو درې څلور یا پنځه ویډیانو کار کېږي د دوه درېیمه ایډي ضرورت به هم نشته تا. نو زه به تاسو دا کومه پریکټیکل درته بیا ښیم سرچ کې به درته ښکاره سي انشاءالله پریکټیکل سټپ بای سټپ درته کومه داسې طریقې سره درته کومه چې یو پروډکټ به تاسو درې څلور ځایه هم لګوئ شئ. لکه پاکستان کې خرڅوئ مثال همدا پروډکټ به تاسو په پاکستان کې مثال پېښور کې هم لګوئ شئ لوکیشن په اسلام آباد کې هم په لاهور راولپنډۍ هر ځایانو کې لګوئ شئ. خو څه به کوئ طریقه کار به صحیح زه به تاسو ته سټپ بای سټپ کوم. صرف فرنټ پکچر چینج کول دي. خو آیا هغه فرنټ پکچر چې کوم تا اول کې ورکړي هغه بیا دوه مینې درې مینې پکچر کې لګوئ شئ دوهم پوسټ او دا هم کوی شئ. خو زه پریکټیکل درته کوم چې تاسو یقین وشي. زه به تاسو ته ښیم چې یو پوسټ مې کړی ده همغه پوسټ همغه شی زه بیا خرڅوم او په بل لوکیشن یې خرڅوم او به یې ګورئ په همغه لوکیشن کې هم دوه درې ورکوی شئ خو سر رش ډېرېږي. که چېرته پېښور کې موږ ورکړی او همدغه موږ راسو بل یو په لاهور کې ورکړو بل په کراچۍ کې ورکړو همدا یو شی نو که هغه 13 کسه ګوري لا پېښور والا 13 لاهور والا 13 اسلام آباد والا وګوري 15 ځای ورکړي نو په یو ورځ دومره رش در باندې جوړېږي او نیم سل 200 کسانه چې څه نه څه د اډر امکانات زیاتېږي. مثال په طور 100 او 150 هم کېني 100 200 زر کسان هم کتلی شي ورځ کې دا پوسټ پورې بعض وخت پوسټ وایرل کوي. زه به سکرین کې تاسو ته ښیم سټپ بای سټپ به هر څه تاسو ته ښکاري او ډېر سمپل او ډېر ایزي ده دومره سخته نه ده. زه به ایزي سټپ بای سټپ تاسو ته ښیم پریکټیکل. ښه اوس دا د موږ راغلو فیسبوک ته. په فیسبوک کې دا سکرین کې به تاسو ته شو کېږي نو کې به مارکیټ پلیس ته ځو. مارکیټ پلیس ته څنګه لاړو نو مارکیټ پلیس کې به لاندې خپل هغه ته لاړ شو د زموږ خپل کوم پروډکټس دي چېرته موږ پوسټونه لګولي نو دا وګوره دې کې ما سی آل باندې کلیک کړه. د سی آل باندې کلیک کې ګوره داسې کې به ماته دا خو ریټینګ ده او لیسټینګ ده څنګه ریټینګ زه خو دې صرف خاص کر هغه نه کوم صرف شو کېدل کسانو ته ښودلو لپاره یو څو ورکړم کله کله ډېر مخکې مې پکې کوو او ریزلټ یې ښه و طریقې سره ځکه بعض ملګري بیا ماته میسیج وکړي چې ډېر زبردست ریزلټ د په ورځ کې په همدغه طریقې باندې دوه ملګرو خو په هماغه وخت میسیج وکړه دا ویډیو هېڅکله وکړه اپلای کړه وایي دوه اډر مې اخیستي په دغه طریقه بیا بل هم میسیج راته وکړه چې دوه اډر بیا نورو چې اخیستي چا میسیج کړی چا نه ده کړی هغه بېله خبره. نو ګوره دا ډبل سپرینګ پرایم ټیمي ټریمرز کوم ده دا به زه دوه پیري لګوم. ګوره یو وارثه دوه پیري بیا لګوم او بیا به کېږي. اوس که ته ما مثال لوکیشن لاهور پېښور وکړې زه بل کې درته کراچۍ یا بل ځای لګوم چې ګورئ تاسو مخکې درته واضح کړم څنګه کېږي او د ایډز طریقه خو ما تاسو ته ټوله ښودلې ده چې دا ایډ به تاسو څنګه لګوئ په فیسبوک کې هغه ویډیو خو شته دلکې بیا زه جنرل درته لږ زر زر کوم نور خو تاسو شاته ویډیو کې پوره سټپ بای سټپ کتلی شئ چې فیسبوک کې صحیح پوسټ څنګه وکړم څنګه یې ولګوم مارکیټ پلیس کې خاص کار. نو زه دلته راځم او دلته دا درې ډاټس وینئ درې ډاټس کې تاسو ډېر اپشنونه راځي دا هم کتلی شئ ویو لیسټینګ ډیلیټینګ ایډیټ لیسټینګ ایډیټ کوی شئ پکې ټیګ میک شیان اضافه کوئ مارک از آؤٹ آف سټاک دا هم کوی شئ څلورم نمبر لکه آؤٹ آف سټاک کوی هم شئ کنې لیسټ ان مور پلیسز هم کوی شئ شیر لیسټ هم کوی شئ دکې هم ډېر اپشن تاسو ته راځي نه دکې. اوس به زه ځم کریټ ا نیو لیسټینګ په ده کلیک کوم په ده مې کلیک دا آیټم ده نو زه به آیټم ته ننوځم په آیټم چې څنګه کلیک کې نو دلته به هر څه واضح شي. اوس دا وګورئ تاسو دلته راغلم نو دې کې به زه هماغه ایډز هغه پوسټ راخلم ګوره په ده مې کلیک کړه کیمرا باندې مې کلیک کړه او زه سپورټس انټرټینمنټ ته لاړم نو ده کې به پروت وي ګوره دغه یو دا تاسو ته عکسونه ښکاري پکچر نو زه به یې د مختلف پکچر اخلم فرنټ کې کوم پکچر په بل کې لګېدلی او هغه به نه راخلم ځکه هغه مې ورکړه ډوپلیکیټډ به راکوي خو که دوه میني کې درې میني پکچر کې هغه سلیکټ کوم هم پروا به نه کوي ریفرنټ باندې غور کوي او که تاسو ما سره صرف یو پکچر د دا زه څنګه نور را پیدا کړم که وایي موبایل نه کوم خراب راځي ما ګوګل نه همدغه یو پکچر واخلې یو پکچر کې ایموجو څه اضافه کړه دوه درې رقمې کا بیا هم تا ډوپلیکیټ باندې په اسانه ذکر کوي خو شرط دا ده چې لږ ډېر ډفرنس ښکاره صرف عام یو ایموجو باندې ډفرنس نه هغه کېږي پوه شئ دا کار ورسره کوی شئ ایزلی. اوس زه تاسو مخکې راخلم اوس دا مې راواخیسته هم ډلیوري مې ورسره لیکلي داسې ولیکئ سره ډېر ښه ځي پوسټ مخکې نو غالبا چې دا هغه پکچر و هغه مې ورسره راواخیسته کوم چې اولني کې و دا دوه درې مرکه مې راواخیسته که نور نه وي ګوګل ته لاړ شئ ګوګل کې سرچ کې پروډکټ نوم ولیکئ د په سلاو پکچر یې درته راځي دی هغه اوس سیده ټایټل زه یې ډایرکټ کومه که چېرته تفصیل سره تاسو ګورئ چې دا یو شی څه دي څنګه مارکیټ پلیس کې وکړم نو هغه ویډیو ما ورکړې مخکې مې ورکړې همدا کلاسو کې شته دي سټپ بای سټپ کې اوس زه لیکم
ټیمی ټریمر ورته لیکمه، ټیمی ټریمر ایکسرسایزر. دلته اوس راځم، اوس کټګري مې ونه کړه، برانډ ته لاړم، کټګري زیاتره دوی خپل هم کوي. ګوره خپله سلیکټ کړه کټګري اے بي ایکسرسایزرز. اوس زیاتره ما د باندې بلې ویډیو ډکوله نو هغه کې زه خپل د کټګري ته ننوتی وم، کټګري کې ماته نه و راکړی، ځکه یې نه و راکړی چې کټګري کې دا مسله وله چې هلته دوی کې بعضې هغه لیکلي کټګري لیکلي نو هغه باندې هر څوک نه پوهېږي، د سپورټس پکې واضح نه معلومېده. نو ته نوم ولیکې خپله دوی کټګري سلیکټ کړي، دا ښه طریقه ده. برانډ خو نه ده، کنډیشن یې نوی ده، رامان ډراپشپ کې هر څه نوي دي، د فری ورته پرووایډ کوي او ته یې خرڅوی سې. ما تېر کې تاسو یادېږي فیز مارکیټ پلیس کې والس ما فل ویډیو ورکړی، هغه کې ما پوره واضح دا ښودلی و چې امان ډراپ شپ نه به مې راخیسته، کاپي کو به مې هر څه ډسکرپشن او ټایټل دلته به مې لګاو، نو د هغې له وجې به ماته ډېر اساني وله او داسې ټایټل او داسې ډسکرپشن به لګېدل چې که چا به زه ټریمر یا هر څه سرچ کول دي ما د هغوی هر څه په طریقه دي، لکه ډېر ښه لیکل شوي SEO په حساب سره، نو سرچ کې ښه راځي. یعنې که 10 هم ورکړي ته به 2 او 3 راتلې، پکې ډېر ښه بعضې کې اول هم راتلې. ما خپل ایلیکس آی ډي کې دا یو ویډیو دغه په بل چینل کې دغه کې ما باقاعده پریکټیکل شو کړي هم دي حسین احمد افیشل نوم باندې اردو کې د یوټیوب چینل کې ما باقاعده شو کړي هم دي چې په فرست نمبر زه راځم پکې چې سرچ کوم ایډ ورکړم، پنځه شپږو ورکړی بیا هم پکې فرست زه راځم چې کس ما سرچ کړي لډو باره کې و. خیر اوس برانډ نه ده، نیو د کنډیشن ډسکرپشن هم بس همدغه را کاپي کا، همدا را کاپي کا، همدغسې ډایرکټ همدا ولیکه او تاسو نه واضح ډسکرپشن لیکئ چې ډېره غومره ښه ده. exerciser, good quality, best product. داسې ما خو بس اسې اگزامپل په تور لیکه. پرایز هلته تقریبا 1350 که 1350 دلته به یې موږ ورکوو تقریبا 1400 سیم پرایز هم ورکوو، هېڅ خبره نه ده، خو ما سې ورکه پرایز مې دلته ورته لږ چینجز معلوم سي. د نه بعد به اوس موږ تاسو ته د ده لوکیشن باره کې ګوره لاهور یې سلیکټ کړی، زه په ایډ کلیک کوم که نه ایډ باندې ټول پاکستان هم سلیکټ کوی سئ، هر څه کوی سئ، بل ملک هم خرڅوی سئ، خو زه دا اوس دلته لیکمه کراچي مثال په طور کراچي پاکستان مې سرچ که دا ده، اپلای مې که په کراچۍ کې مې که، اوس که هغه ما پېښور لاهور کې ورکړی دا مې کراچۍ کې که، په یو سیم لوکیشن یې ورکوی سئ. د نه لاندې هیډ فار فرام فرینډس ملګرو نه یې غواړئ چې پټ سي ورته ښکاره نه شي یا واضح سي، هغه تا پورته چې هیډ کول غواړئ ښکاره نه شي نو دا به بلو کړئ ورسره. لیسټ اینډ مور پلیس ایډیشنل لیسټینګ آپشن، نو لیسټ اینډ مور پلیس هم څه تاسو سره ده کې ما خیال غالبا چې ګروپو ته ځي، ګروپو ته که کوم ګروپ دې جوین کړي یا جوین کړئ هغه کې هم خرڅوی سئ، او ځکه تر ډلیوري خو درته کوریر وړي یا سم همان ډراپ شپ سي هغه کې همان ډراپ شپ درته وړي، جوین مې کړئ خو ما سره فی الحال نشته، دلته هر یو سلیکټ کوی سئ، تاسو ګروپ کې هم شیر کوی سئ. بیا ایډیشنل لیسټینګ آپشن د ګروپ باره کې ما خاص یو ویډیو هم جوړه کړې پرایویټ پبلیک ځای کې په ښه طریقې څنګه خرڅوي، هغه ویډیو هم تاسو کتلی سئ، همده چینل کې به تاسو پې وي، لکه اوس هم نه شیر کوی سئ ورځ کې ښه د هغه نه زیات تاسو بیا بندئ، نو هغه طریقه مې ښودلې. بیا همده کې به لاندې راځو نو ده کې به نور څه آیټم وارنټي اضافه شوه چې لګوئ. ټیګز ډېر ضروري شی ده، ټیګز هغه داسې کوم کس سرچ کړي او ته پکې مخکې راسې، او زه یم دلته ټیمي ټریمر څوک سرچ کړي ما پکې مخې ته شو کا، دغسې سپورټس پروډکټس څوک سرچ کړي ما مخکې شو کا که نه، داسې سپورټس څوک سرچ کړي نو دغسې د شي مطابق چې کم ورډ تاسو ذهن ته راځي 20 ټیګز پرېږدي، لاندې درته لیکلي دي 8 ټیګز ټو یور لیسټینګ ټو هیلپ پیپل فایند اټ لیمټ 20 ټیګز درکړي، دا ډېر ضروري ده، ښه ټیګز ورکړئ نو ښه پوزیشن به نیسئ او ډېر زبردست ریزلټ به درځي. کین تفصیلي ویډیو بیا هم درته وایم شته ده، تفصیلي ویډیو بیا هغې کې وګورئ که تاسو پې صحیح ځان پوهول غواړئ مارکیټ پلیس کې یو صحیح طریقې سره څنګه وکړم. نو اس کې یو نه ضروري نه ده، لیسټ تاسو سره یو ده که ډېر ده ویزیبیلیټي زیات ده نو ما زیات ولګه ځکه سامان ډراپ شپ یې ماته وړي. خو زه تاسو ته ډلیوري آفر کوئ نه کوئ، ډلیوري آفر مې ووهه، پبلک میټ کوئ، ډور پیک اپ کوئ، ډور آف کوئ، دا شیان ماته اوس ضروري نه دي، زه ډلیوري آفر کوم نو زه به نیکسټ وم څنګه چې په نیکسټ کلیک کوم پبلش باندې، پبلش مې څنګه کلیک کړه ګوره پبلشینګ کې لګیا ده او دا به څنګه اکټیو سي تاسو مخ ته تاسو ته شو سي دا به اکټیو سي، ګوره دا ما هلته مخکې م لګولی ده، ګوره پبلشینګ کې ده انشاءالله ډېر ژر به تاسو ته شو سي. ګوره اکټیو ګوره وینې دا اکټیو سو بالکل اکټیو سو، ګوره یو شی ده 2 ځایه مې ولګاو، اوس که هغه 50 کسه ګوري هغه پروډکټ او دا مثال دا هم 50 ګوري، پېښور او لاهور والا مثال دا 100 کسه سو، نو 100 کسه څومره غټه فایده ماته وکړه، 100 کسو کې یو ډلیوري والا کس امکان لري پیدا سي، که همدغسې تاسو دا یو شی
ځکه تاسو تقریبا 15 لوکیشنو کې مختلف ولګوئ، 15 اډیانو ضرورت بني، خاص کر چې زړی اډي ورسره وي 6 میاشتې یا یو کال مخکې نو هغه کې ډېر ښه هغه کېږي او ورځ په ورځ دوی سټریک کوي. ما اول کې مارکیټ پلیس سره وته هغه وخت کې ما ویل دوی ورځ په ورځ سټریک کوي، نو اوس وخت کې ښه فایده ترې اخیستی سئ. بیا پس کې داسې لیمټ ولګېږي لکه دومره نه ډېر نسي کوی دا نسي کوی، اوس درسره چانسونه شته دي نو ښه فایده. داسې کسان دي علاقاو دي میاشت صرف مارکیټ پلیس نه ګټي، موږ ته خپله وایي خلک کیسې کوي. نو خاص کر همدغه کار به کوئ، دا به لګوئ 4-5 پلیسو کې به یې لګوئ نو ډېر ښه. که بیخي فری یی، بیخي ټایم در سره یي، 15-16 څه کوئ 8-10 کې ولګوه نو د یو شیز به ضرور په ورځ کې 2 او 3 سولو ارډر راځي. بعضې هولسیلر پکې پیدا سي هغه یو شان نه 15 20 24 28 30 پیسه واخلي نو هغه کې چې 100 هم وګټي 2000 3000 ښه مزې سره ګټي او خوشحاله به هم د هولسیلر یې په ښه ریټ کې هم پیدا ځکه چې هاونډرشپ کې الریډي هولسیل پرایس ده.